السلام علیکم ګران دوستانو، خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ. زموږ نننی درس موضوع ده التهاب او انتان ترمنځ توپیر. نو مخکې دې نه چې درس شروع کړو، نو د ځای دی چې باید د ډاکټر ټیټ د اکاډمي څخه مننه وکړو چې موږ سره همکاري کړې ده، او دغه مننه باید زه په انګلیسي ژبه وکړم تر څو هغوی هم پوه شي. نو یور کولابریشن مینټ ا لاټ ټو می Dr. Hena Malik, CEO and founder of Dr. Teeth Academy. I consider myself to have had the opportunity to work with someone as amazing as you. Thank you so much. Ha. Razu, موضوع د زموږ د التهاب او انتان ترمنځ توپیر. کوم چې زیاتره ډاکټر صاحبان دا فکر کوي چې التهاب او انتان دواړه یو اصطلاح ده، یعنی یو معنا ورکوي، خو نه. مخکې دې نه چې درس ته داخل شو، نو یو پوینټ ځان سره نوټ کړئ چې التهاب خپله چې کله هر اجنبي جسم چې بدن ته داخل شي، نو بدن د هغې په مقابل کې یو عکس العمل ښیي. همدغه عکس العمل د التهاب په شکل ښیي. او انتان څه دی؟ چې مایکروارګانیزمونه لکه میکروب یا بکتریاوې چې بدن ته داخل شي، تکثر وکړي او په بدن کې د ناروغۍ باعث وګرځي، دې ته انتان وایي. نو څنګه، یعنی التهاب د بدن عمومي عکس العمل دی چې د اجنبي اجسامو په مقابل کې ښکاره کوي. نو په دې اساس ویلی شو چې کله چې مایکروارګانیزمونه بدن ته داخلیږي، نو بدن انساج د هغې په مقابل کې عکس العمل ښیي، چې همدغه عکس العمل د التهاب په شکل وي. یعنی دغه عکس العمل د اجنبي اجسامو او ناروغیو په مقابل کې او کیدای شي چې د انتان، تومورونو، فزیکي تروما او نور پاتالوژیکي حالاتو څخه وروسته منځته راشي. انتان او التهاب دواړه یو اصطلاح نه دی، بلکې دواړه یو بل څخه توپیر لري. گرچې انتان تقریبا همیشه د التهاب باعث ګرځي، اما التهاب زیاتره وخت د انتان په نه موجودیت کې هم موجود وي. انتان د بدن په انساجو کې کلونایزیشن څخه عبارت دی، لکه بکتریاوې، ویروسونه او فنګسونه. او التهاب په ساده توګه سره د بدن یو عکس العمل دی د څه شي په مقابل کې؟ د بیولوژیکي غیر نارمالتیاو په مقابل کې، کوم چې دغه انتان خپله یو بیولوژیکي غیر نارمل حالت بل کیږي. پام اصطلاح څنګه ویلی شو، یعنی لکه مخکې موږ تکرار کړی چې انتان خپله د پاتوجینیک مایکروارګانیزمونو بدن ته داخلیدل، تکثر کول او د ناروغیو باعث ګرځېدلو څخه وروسته دې ته انتان وایو. او التهاب د بدن بیولوژیکي محافظتي عکس العمل دی د تخریبي عواملو په مقابل کې، لکه پاتوجنونه او داسې نور. راځو د ډاکټر ټیت اکاډمي کوم ویډیو چې د انتان او التهاب ترمنځ توپیر په حساب جوړ کړی دی، نو دې ته راځو چې دوی څه وایي. هر کله چې کوم موزر اجنبي جسم بدن ته داخل شي، دغه انساج به حتمي ډول عکس العمل ښیي، کوم چې همدغه د التهاب عمومي نظریه ده. نو په دې اساس التهاب د مربوطه انساجو موضوعي عکس العمل دی. تعریف څه دی؟ چې مربوطه انساجو موضوعي عکس العمل دی یا لوکل ریسپانس دی. همدارنګه دا د بدن مختلف عکس العمل دی یا عکس العملونه دي تر څو د مضر اجنبي جسم انتشار محدود او یا ختم کړي، او ورپسې د مربوطه تخریب او نیکروز شوي انساجو ویستل او لرې کول دی، یعنی الیمینیټ او لیمیټ وظیفه دلته سرته رسوي، چې هماغه اجنبي اجسام هم الیمینیټ کوي او هم لیمیټ کوي، یعنی ختموي او یا انتشار څه کوي؟ محدود کوي. نو دا څه کوي؟ دا کوښښ کوي چې مضر اجنبي جسم ختم او یا محدود کړي، او ورپسې کوشش کوي چې هغه حجرات چې نکرو شوي وي هغه وباسي. نو هغه ایجنټونه کوم چې د التهاب باعث ګرځي، هغه عبارت دی له د انتاني یا انفکټیو ایجنټ، ایمونولوژیکی ایجنټ، فزیکی ایجنټ، کیمیاوي ایجنټ او اجنبي اجسام. نو دا دی التهاب. التهاب د انتان سره فرق لري. دا په دې معنی چې التهاب خپله انتان نه دی، ځکه چې التهاب خپله محافظتي میکانیزم دی،
یعنی د بدن محافظتي عکس العمل دی د اجنبي شیانو په مقابل کې. اما انتان خپل بدن ته مایکروارګانیزمونه چې داخل شي تکثر وکړي او ناروغي منځته راوړي دې انتان ویل کېږي. یعنی کله چې انتانی ایجنټ لکه میکروب چې بدن ته داخل شي نو تکثر کوي او بیا د ناروغۍ په منځته راوړلو باندې پیل کوي، یعنی ال افیکټس باندې پیل کوي او شروع کوي. التهاب دوه اساسي پروسې لري چې اول دی التهابي عکس العمل، التهابي یا انفلمیټری ریسپانس، او دوهمه چې دی التیام یا هیلینګ دی. کوم چې دا دوم پروسې التیام دی. راځو اوس د التهاب په علایمو باندې غږیږو چې التهاب کوم ساینس لري چې د هغې له مخې موږ التهاب پیژنو. پنځه علایم لري کوم چې څلورې اصلي علایم بلل کېږي. التهاب خپله پنځه علایم لري چې په دې کې څلور پورتنۍ علایم چې دي هغه اصلي به ګڼل کېږي او د څلور څخه وروسته پنځم منځته راځي چې اول دی ریوبر، دوم دی تیومر، دریم دی کلر، او څلورم دی ډالر. یعنی دې نه مطلب څه دی؟ ریوبر مانا ریډنس یا سوروالی، ټیومر مانا سویلنګ یا پرسوب، کیلر مانا هیټ یا ګرموالی، او ډالر مانا درد. ډالر مانا درد. یعنی دغه څلور اصلي علایم دي چې سوروالی، ګرموالی، درد او پرسوب. پنځم هغه د وظیفې لاسه ورکول یا عدم کفایه ده چې دغه پنځه علایم د التهاب د علایمو څخه ګڼل کېږي. یعنی همیشه چې یو التهابي حالت مونږ پیژنو دغه پنځه علایمو له مخې به پیژنو: ریډنس، سویلنګ، هیټ، پین اینډ لاس آف فنکشن، یعنی سوروالی، ګرموالی، درد، پرسوب او د وظیفې له لاسه ورکول. ډیره مننه.